बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू आज़ाद अकेडमी। द अंग्रेज़ी ग्रामर पे पुख्तो ژبه کې موږ د یادولو کوشش کوو، ځان په د پوهه کولو په د الله په فضل و کرم باندې موږ پارټس اف سپیچ یا ایلیمنټس اف سپیچ چې کوم بنیادی شیان دي هغه باندې ټول لیکچر تاسو لپاره اپلوډ کړی دي. هغه به تاسو کتلی او الفاظو مختلف قسمونه چې دي هغه به پیژندلی. بیا سنټنس څه ته وایي؟ سنټنس د معنوي لحاظ باندې څو قسمه لري. سنټنس بیا سټرکچرل پوینټ اف ویو باندې څو قسمه لري، یعنی کلاس څه ته وایي، فریز څه ته وایي. دا ټولې خبرې چې کوي دي دا موږ په مخکني لیکچرو کې ایکسپلین کړي دي چې هغه لیکچر به تاسو کتلی او که نه نو د خپل چې کوم شی ضروري ګڼئ نو هغې دپاره زړو لیکچرو ته تللی شئ. موږ شکر الحمدلله اوس را رسېدلي یو دې سټیج ته چې اوس موږ په ټینس باندې کار وکړو او ځان په ټینس باندې پوه کړو چې ټینس څه ته وایي او دا دی څه شی او د دې مقاصد څه دي او د دې استعمال څه دی او سټرکچر یې څه دی، په څه طریقه باندې جوړیږي. نو راځئ چې په دې باندې ځان پوه کړو. ټینس موږ ته په پښتو کې زمانه وایو. زمانه یعنی مطلب دا وخت، څه دورانیه باندې خور وخت موږ زمانه وایو او هغې ته په انګریزي کې ټینس وایي. دا لفظ ټینس چې دی دا اصل کې د لیټن لینګویج لاتینۍ ژبې د لاتینۍ ژبې د ټکي نه وتی دی د ورلډ نه چې هغه دی ټیمپس. لاتینۍ ژبه کې ټیمپس یو ورلډ دی، د هغې نه ټینس وتی دی او په لاتینۍ ژبه کې ټیمپس چې دی دا ټایم ته وایي، وخت ته وایي. یعنې د دې په اسان دغه کې موږ په دې نتیجه په اسانه رسېدی شو او په دې پوهېدی شو چې ټینس موږ ته د یو کار، د یو ایکشن یا د یو واقعې یا د یو ایونټ وخت موږ ته ښیي. دغه وخت چې یعنی ډایرکټ موږ ته ښودی کېږي، موږ ته ډایرکټ پته لګي چې دا کار یا دا واقعه په کوم وخت کې شوې ده. اوس وختونه خو ډېر زیات دي، وختونه ډېر زیات دي. لکه مثال په طور په یوه ورځ کې هم ډېر بې حسابه وختونه دي او که فرض که سړی د غونډ لایف وخت والي نو د یو انسان لایف کې څومره وختونه راځي. دغه که د ټول ورلډ لایف موږ والو نو څومره زیات وختونه راځي. نو د دې د اسان ډویژن دپاره یو اسان کار ماهرینو کړی دی او د ژبې په لحاظ یې موږ ته ډېر په اسانو دا وخت چې کوم دی دا زمانې چې کوم دي دغه چې کوم دی وخت یې موږ ته په زمانو کې تقسیم کړی دی ډېر په اسانه باندې. لکه موږ ډېر په اسانه باندې ویلی شو چې که فرض کا د دنیا ژوند موږ په ډېر په اسانه باندې په 3 حصو کې تقسیمولی شو. دې ته وروستو ځو، اول راځو په دې سنټنسز باندې سوچ کوو. دا اولنی سنټنس که موږ ریډ کو، آی ریډ ان کالج. لکه زه اوس لګیا یم په کالج کې سبق وایم، یعنی دا څه دی موجوده وخت کې دا کار زه کوم چې هغې ته موږ وایو پریزنټ، یعنی دا پریزنټ دی، دا پریزنټ ټنس دی. دا عمل چې دی دا په دې موجوده وخت کې کېږي، یعنی په دې وخت کې کېږي، په دې موجوده زمانه کې کېږي. I read in school 2 years ago. 2 years ago 2 کاله مخکې، یعنی مطلب دا چې تیر شوی وخت. نو دلته کې دا عمل چې کوم دی دې مطلب دا شو چې دا عمل د ریډینګ چې دی دا 2 کاله مخکې شوی، یعنی په تیر شوي وخت کې شوی او تیر شوي وخت ته موږ پاسټ وایو. په انګریزي کې هغې ته پاسټ وایي، تیر شوی وخت، ماضي چې ورته وایو. I shall read in the university next year. next year راتلونکی کال، راتلونکی کال یعنی لا راغلی نه دی. کم وخت چې لا راغلی نه وي نو هغې ته موږ فیوچر وایو، مستقبل، یعنی په مستقبل کې به کېږي. یعنی په دې لحاظ باندې موږ د دنیا وخت چې کوم دی ډېر په اسانه باندې په 3 زمانو کې تقسیمولی شو. که موږ مثال په طور باندې یو لاین راکاږو چې دا لاین چې دی دې ځای ورلډ پیدا شو او دې ځای به ورلډ ختمیږي، دنیا په دې ځای پیدا شو دې ځای به ختمیږي. نو که د دې په دې منځ کې موږ یو لاین راکاږو
او دا لاین ریپرزینټ کوي څه شی پریزنټ دا موجوده وخت ریپرزینټ کوي دا موجوده زمانه ریپرزینټ کوي په دې کم کې چې موږ یو دا وخت ریپرزینټ کوي دا لاین نو په اسانه باندې د موږ ته دا د دنیا وخت چې کوم دی دا یې موږ ته په دریو حصو باندې ډېر په اسانه تقسیم کړو یعنی یو وخت دا چې دا موجوده دی یو د دې موجوده نه مخکې چې کوم تیر شوی دی نو دا پاست دی او یو د دې موجوده نه وروستو چې کوم راځي نو دا فیوچر دی راتلونکی وخت دی نو لہٰذا په اسانه باندې د دنیا وخت په دریو زمانو کې تقسیم شو په درې ټنسه کې تقسیم شو پریزنٹ پاسٹ او فیوچر حال ماضی مستقبل وسنی وخت تیر شوی وخت راتلونکی وخت یعنی دا لاین په دې ګراف کې موږ ته دا لاین موجوده وخت دی د دې موجوده وخت نه مخکې چې څومره تیر دی دا پاست دی او د دې نه وروستو چې دا کم نه دی راغلی لا به راځي نو دا فیوچر دی ډېر په اسانه باندې موږ ته پته لګي اوس موږ ته په سنټنس کې موږ الریډي پویو چې یو ایکشن یا ایونټ چې موږ ته بیانوي نو هغه ورډ څه شي هغه ورب وي لکه دې سنټنسز کې موږ سره ریډ چې کوم دی دا ورب دی چې دا موږ ته هغه ایکشن ښیي او دغه ورب چې کوم دی دغه موږ ته ټینس هم ښیي او په دې لحاظ باندې بیا موږ لکه دا موږ ته څنګه ښیي دا موږ ته داسې ښیي چې دا مختلف ټینسز ته دا ورب خپل شکل بدلی را بدلی یا په دې کې د څه سیلیبل یا ساؤنډ اضافه کیږي سیلیبل اضافه پکې کیږي د فونیم اضافه پکې کیږي یا ته کمیږي یا یو شان پاتې کیږي ځنې خو اکثر پکې اضافه کیږي او هغې ته موږ فارمز آف ورب وایو او په دغه لحاظ باندې دا ورب چې کوم دی نو دی زموږ سره 15 فارمز دي او هغه 15 فارمز د وربس چې کوم دي نو هغه صرف او صرف د دې دپاره دي چې هغه ډایرکټ موږ ته دا ټینسز جوړوي یعنی د ټینسز د جوړولو دپاره نور هیڅ قسمه په نور ورډس کې څه چینجز وغیره راوستل نه غواړي صرف د ورب هغه کریکټ فارم چې د ورب کم فارم په کم ټینس کې استعمالیږي بس چې هغه زمونږ یادي په اسانه باندې به هغه ټینس او د ورب 15 فارمز وي پرزنټ هغې له موږ نومونه هم د دې ټینسز په لحاظ ورکړي دي د زمانې په لحاظ یو بیس فارم وي یعنی بیس دا بنیادي چې بنیادي کوم وي او بل پریزنٹ فارم یعنی هغه په پریزنٹ ټینس کې استعمالیږي پاسٹ فارم یعنی هغه په پاسٹ ټینس کې استعمالیږي پاسٹ پارټیسیپل فارم یعنی هغه په پرفیکٹ ټینسز کې استعمالیږي او پریزنٹ پارټیسیپل فارم چې هغه په کنټینیوس ټینسز کې استعمالیږي نو دغه 15 په دې کې بیا په دې وجه باندې دې کې بیا موږ فینټ او انفینټ وربس وایو چې دا فینټ دي دا انفینټ دي کې دا دوه فارم چې کوم دي نو دا انفینټ دي او 3 چې کوم دي هغه فینټ دي پریزنٹ بیس پریزنٹ او پاسٹ دا فینټ دي او دغه چې کوم دي دا پارټیسیپلز دواړه پاسٹ پارټیسیپل پریزنٹ پارټیسیپل دواړه انفینټ فارمز دي هغه د بل ورب د هیلپ نه بغیر سنټنس نشي جوړولی دغه پکې لږ ډېر د ورب متعلق د ټینس په لحاظ باندې هم ما درته معلومات درکولو کوشش وکړو اوس ټینس چې کوم دی یعنی دا موږ ته ډایرکټ په ډایرکټه د یو عمل یا د یو ایونټ زمانه یا وخت راښیي او هغه موږ ته همدغه ورب راښیي او چې د دې وجې نه بیا موږ وایو چې دا ورب یا په پریزنټ ټینس کې دی یا په پاسټ ټینس کې دی یا په فیوچر ټینس کې دی اوس یوازې دغه کار کوي که د دې نه علاوه ټینس نور کار هم کوي لکه مثال په طور باندې موږ یو بل مثال اخلو مثال په طور باندې که دلته کې موږ راشو چې I read in college I read in college یعنی په دې موجوده وخت کې زه په کالج کې سبق وایم اگر چې په دې وخت کې نه یم چې دا کوم اوس ولاړ یم په دې ټایم کې چې د کوم ټایم کې دا خبره کوم په دې ټایم کې نه یم خو په دې موجوده زمانه کې زه کالج ته ځم راځم دا زمانه سبا دغه
I am reading now. اوس دا چې کوم دی دا موږ ته څه ښیي دا موږ ته دا ښیي چې بالکل عین په دې موقع باندې زه دا ریډینګ کوم لوستل کوم څه کتاب لولم یا اخبار لولم یا څه رساله لولم خو اوس په دې وخت کې لګیا یعنی دا کنټینیوس ورته موږ وایو چې دا عمل چې دی دا اوس کنټینیوس دی په دې موجوده وخت کې جاری دی په دې موجوده وخت کې روان دی دا پریزنټ ایکشن دی بالکل د دې موجوده وخت دا ایکشن اوس بالکل په دې موجوده وخت کې کیږي نور به بیا یا کوم یا نه کوم خو لکه اوس په دې موجوده وخت کې کیږي یو بل I have read in a school I have read in a school اوس په دې کې have read in a school دا چې کوم دی دا موږ ته څه شو کوي چې دا په موجوده وخت کې د عمل دی خو کمپلیټ شوی دی مکمل دی دا مخکې چې I am reading now د دې مطلب دی چې دا شروع دی خو لا کمپلیټ نه دی او هغه بل چې دی نو چې هغه دی خو په انسپیسیفاید پریزنټ کې دی او لا کمپلیټ نه دی دا بل بالکل په موجوده وخت کې دی خو لا کمپلیټ نه دی دا څه دا بالکل کمپلیټ دی اوس په دې موجوده وخت کې دا کمپلیټ دی دا عمل ما مکمل کړی دی I have been reading for 2 hours مثال په طور for 2 hours اوس په دې باندې کې سوچ وکړو مونږه نو دا عمل چې کوم دی دا یو داسې عمل دی چې اوس جاری دی خو د څومره وخت نه جاری دی هغه وخت هم ورسره ورکړ کړی دی 2 غنټو نه جاری دی او لا کمپلیټ نه دی هغه بلکې خو سمپل جاری دی وخت مخت پته پکې نه لګي I am reading now هغې کې دغه پته نه لګي دې کې ورسره دا پته هم لګي چې جاری دی د 2 غنټو نه جاری دی د دې مطلب دا شو چې دا ایکشن چې کوم دی یو عمل یا یو واقعه په 4 حالت کې کېدی شي یا دغه چې یو خاص وخت کې کېږي یا دا چې په هغه وخت کې جاری وي شروع شوی وي خو لا کمپلیټ شوی نه وي روان وي ودرېدلی لا نه سټاپ شوی نه نه کمپلیټ وي نه ختم شوی وي بل کمپلیټ وي په دغه وخت کې خو کمپلیټ شوی بل په دغه وخت کې رواني ختم شوی لا نه کمپلیټ شوی لا نه چرته مستقبل کې به کمپلیټ کیږي چرته وروسته به پوره کیږي خو وخت یې ورسره هم چې د عمره وخت نه دی نو دې کې لکه د عمل هغه سټیټ هغه حالت هم موږ ته وښودی شو چې دغه عمل خو په موجوده وخت کې دی خو په کم حالت کې دی په یعنی دا اولنی وایي چې په دې حالت کې دی چې په دې موجوده انسپیسیفاید پریزنټ کې دی بس دی په دې پریزنټ کې په دې بلکې چې اوس پس په دې موجوده وخت کې دی لا ختم شوی نه دی کمپلیټ شوی نه دی چې ته مستقبل کې به کمپلیټ کېږي روان دی اوس عین په دې موقع چې په دې کله خبره کوم بالکل په دې موقع باندې دا عمل روان دی دا په دې حالت کې دی دا بل په کمپلیټ حالت کې دا بل په روان حالت کې خو د دومره وخت نه په روان حالت کې دی نو لکه ټینس موږ ته یوازې وخت نه ښیي د یو ایکشن بلکې د هغې سټیټ هم راته ښیي د هغې حالت هم راته ښیي چې په کم حالت کې دی نو دغه سټیټ ښودو دپاره بیا زموږ سره په دې هر یو ټینس کې بیا مزید نور 4 ټینسز وي لکه دا اولنی چې کومي نو دې ته به موږ سمپل وایو یعنی سمپل پریزنټ یا سمپل پاسټ یا سمپل فیوچر دا دویم چې د کنټینیوس سټیټ کې موږ ته ښیي نو دې ته به موږ پروګریسیو یا کنټینیوس دې ته پروګریسیو هم وایي کنټینیوس هم ورته وایي یعنی پریزنٹ پروگریسیو یا پریزنٹ کنٹینیوس یا پاسٹ پروگریسیو یا پاسٹ کنٹینیوس یا فیوچر پروگریسیو یا فیوچر کنٹینیوس آئی ہیو ریڈ ان اسکول یا کمپلیٹ چې کله موږ ته ښیي نو دې ته موږ پرفیکټ وایو چې دا پرفیکټ دی مکمل دی د هر لحاظ نه هېڅ قسمه کمی پکې نشته دغه حالت چې موږ ته ښیي نو یعنې دا
دا به وي او دا به په هر ټینس کې وي لکه څنګه د نورو چې یا پریزنټ پرفیکټ ټینس دی یا پاست پرفیکټ دی یا فیوچر پرفیکټ دی او د اخیره چې یاره دا وخت یې مو څه ښودلی دی جاري ایکشن نو دا پرفیکټ کنټینیوس دی دا پرفیکټ کنټینیوس دی یعنی پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس پاست پرفیکٹ کنټینیوس او فیوچر پرفیکٹ کنټینیوس په دې لحاظ چې موږ وګورو یعنی په هر یو ټنس کې زموږ سره مزید د حالت په لحاظ باندې څلور نورې جوړیږي او دا دی مین ټنسز دي درې نو لحاظه موږ سره ټولې 12 ټنسز جوړیږي په دې باندې به موږ د یو شي چې کله دې باندې دا موږ ریډینګ کوو مطلب ته اخلو نو ام ټنس په ذهن کې ساتو نو به موږ ته په اسانه انډرسټینډ کیږي او چې کله لیکل کوو نو صحیح ټنس په ولا استعمالو چې دا کم ایکشن لپاره کم ټنس استعمالیږي که فرض کا موږ ټنس غلط استعمال کو نو مطلب به موږ صحیح خپل واضح نه کو نو په دې لحاظ باندې د ټنس ته یادولو زموږ سره دوه بنیادی اهم خبرې راځي یو د هغې یوزیج یا فنکشن چې د کم ټنس څه فنکشن دی یعنې کم قسمه ایکشن دپاره به کم ټنس استعمالیږي او هغه ټنس هغه وخت هغه زمانه به پیژندلی دا د ټولو نه ضروري او اهم شی دی چې د ټنس هغه وخت موږ وپېژنو او بیا هغه ایکشن چې کوم په هغه وخت او هغه زمانه کې کېږي چې هغه ټنس ولې استعمال کو دغه ټنس فنکشن دی چې موږ په ځان پوه کړو بیا د هغې نه وروسته دویمه مرحله راځي چې کله پکې موږ سنټینس وایو یا لیکو نو سټرکچر خبره راځي چې سټرکچر به څنګه جوړو نو سټرکچر سیکنډري خبره ده یاد لرئ که سټرکچر لږ ډېر غلط شي ډزنټ میټر خو که یوزیج غلط شي یا فنکشن غلط شي نو هغه ټول مقصد چې کوي هغه لکه پوره به نه واضح کوي نو لکه هغه غلطي ده اصلي ځکه چې هغه بیا هغه مطلب پوره نه واضح کوي نو په دې لحاظ باندې به موږ ته ضروري خبرې دا دي چې ټنسز هر یو بېلابېل په هغې باندې ځان له ډسکشن وکړو ځان له د هغې وخت د هغې فنکشن یا استعمال هغه وپېژنو او بیا د هغې سټرکچر وپېژنو نو په هر یو ټنس باندې به زه کوشش کوم چې ځان له لیکچر وي بیا تھینک یو ویری مچ